په دې جیل کې د جیل ګارد سره وسلې هم نه وي. د دې جیل اصل مقصد د قیدیانو اصلاح کول دي. نمبر 4 جسټس سنټر لیوبن پریزن. دا جیل په آسٹریا کې واقع دی. دلته قیدیان د خپلې مرضۍ کپړې اچي او دی قیدیان نه بلکې عام شهریان ښکاري. دلته د 15 قیدیانو ګروپونه جوړولې کیږي او د هر ګروپ سره خپل جدا یو باتروم او کیچن هم وي، چرته چې د ګروپ ممبرس په شریکه د خپلې خوښې کانه تیارولی شي. په دې جیل کې د بازي کمرو مخې ته بالکینی هم موجود وي، د چرته نه چې قیدیان د بهر نظاره کولی شي. دلته کې قیدیانو ته ورکړی شوي کمرې د 5-star هوټل د کمرو نه څه کمی نه ښکاري. نمبر 5 جی وی ایل پلس بیوټل پریزن. په جرمنی کې موجود دا جیل د پیریټیل نه څه کم نه ښکاري. دا جیل د بهر نه یو قیله شان ښکاري. دلته موجود قیدیان ډیر پر سکونه ژوند تیری. دلته قیدیان خپلې کپړې په خپل انزی شي او د هر قیدی سره خپل یو ډرایر مشین هم موجود وي، په کم کې چې دا قیدیان خپلې کپړې اوچولی شي. دلته د هر قیدی خپله یو پرسنل کمره وي، په کم کې چې یو بیډ، ډیسک او شاور موجود وي. په دې جیل کې د قیدیانو د فار ټی وی رومز هم موجود وي، چرته چې دی یو ځای ټی وی ګوري. دلته قیدی د مینیو نه د خپلې خوښې کانه هم آرډر کولی شي. د دې جیل مقصد هم د قیدیانو اصلاح کول دي. دوستانو، ستاسو د دې 5-star جیلونو په باره کې څه خیال دی؟ آیا جرم کوونکو خلکو ته داسې سهولیات ورکول پکار دي چې اصلاح یې وکړی شي، او یا د داسې جیلونو نه بغیر د ظلم په ذریعه اصلاح ممکنه ده؟ نو په کمنټ باکس کې خپله رایه ضرور شیر کړئ.